درنو لیدونکو سلام، ستړي مشي، وخت مو په خیر. پام وکړئ د نن خبري ټولګې ته. تادین خان ویلی د کندهار ولایت په پنجابی ولسوالۍ کې هوایی قوا او هغه د ترهګرو موټریس کاروان په نښه کړی چې پاکستانی جنرالان یې د سپیروان غونډۍ د قرارګاه د عکاسۍ لپاره راوستي وو. برید کې تر 55 ډیر ترهګر او پاکستانیان د مرګ کندې ته غورځول شوي. 12 موټر سایکلونه او 2 موټرونه یې تخریب شوي. نوموړي زیاته کړې له ارغنداب وروسته په پنجابي او ژیړۍ کې د ترهګرو د قتلولو نوبت دی. تدابیر مو نیول شوي، ډیر ژر به ښه خبرونه واورئ. د ایسای تقاعد شوي پنجابي جنرالان به د خپلو لاسپوڅو سره ټوټه شوي ښخ کړو. د ولسمشر لومړی مرستیال امرالله صالح وایي پر کابل پوهنتون د تېرې ورځې برید وروسته هلته پاتې وسلې، د طالبانو بیرغ پر دیوالونو، د زندباد طالبان شعارونه او نورې ګڼې نښې نښانې دا څرګندوي چې د دې برید تر شا د طالبانو لاس دی. د افغانستان د سولې مرکزي پلاوي مشر معصوم ستانکزی او نورو غړو په قطر کې د افغانستان په سفارت کې د کابل پوهنتون د برید د قربانیانو لپاره د قرآن کریم په ختم کې ګډون وکړ او هغوی لپاره یې دعا وکړه. د پښتون ژغورنې غورځنګ مشر منظور احمد پښتین د کابل پوهنتون رئیس محمد عثمان بابری سره د تېرې ورځې د خونړۍ پیښې په اړه د ټیلیفون له لارې د خواشینۍ مراتب شریک کړي. پښتین په خپلو خبرو کې ویلي چې په ټوله انرژي به د لر او بر افغانانو په خاوره کې د سولې او امن راوستلو لپاره کار کوي. انټل نیوز راپور ورکړی دی چې د امریکا متحده ایالات هغه وسلې چې تر دې مخکې یې د طالبانو پر ضد کارولې، اوس یې د طالبانو په ملاتړ د داعش ډلې پر وړاندې کاروي. په راپور کې دا نه ده روښانه شوي چې دا وسلې طالبانو ته ورکړل شوي دي او که څنګه. د افغان حکومت د مذاکراتي پلاوي مشر معصوم ستانکزی په تازه ټویټ پیغامونو کې په کابل پوهنتون کې وروستۍ خونړۍ پیښه غندلې ده او په خبره یې د دې ټولو بریدونو او وحشتونو مرکز یو دی، خو له بېلو څانګو فعالیت ترسره کوي. نوموړي ویلي که طالبان په رښتیا د وینې درولو ته ژمن وي او غواړي د دښمن لاس د افغانانو له مرۍ لند کړي، نو ژر تر ژره دې اور بند وکړي او د سولې خبرو ته دې ادامه ورکړي. د افغانستان د بشري حقونو کمیسون وایي چې په تیرو 3 کلونو کې یوازې پر 3 خونیزو مرکزونو باندې وسلوال ترهګریز بریدونه شوي چې له 400 زیات کسان پکې وژل شوي دي. په افغانستان کې له ملي ماتم سره هممهاله په کابل کې د برېټانیا سفارت، امریکا سفارت او اروپایي ټولنې هم پر کابل پوهنتون د شوي پروني برید په ویر کې خپل بیرغونه نیمه ځوړند کړي دي. د کندهار ولایت سیمه ایز چارواکي وایي چې په دغه ولایت کې د وروستیو ناکراریو له امله 1.5 زر کورنۍ د خپلو سیمو پرېښودلو ته اړ شوي دي. له کندهاره د خپرو شویو راپورونو له مخې د دغه ولایت په ارغنداب ولسوالۍ کې د روانې شپږ ورځنۍ جګړې له امله 1.5 زر کورنیو خپلې سیمې پرېښې دي او نسبتا امنو سیمو ته کډوال شوي دي. په پکتیا کې لسګونه محصلینو پر کابل پوهنتون برید غندلی او د تېرې ورځې پیښې د قربانیانو له کورنیو سره یې خپله غمرازي ښودلې ده. دوی ویلي چې پر پوهنتونونو، ښوونځیو او عامه تاسیساتو بریدونه پر علم او پوهنه برید دی او د محصلینو په نښه کول د هېواد د بربادۍ معنا لري. دوی د وژنه بس د په شعار ورکولو سره د جګړې له ښکېلو اړخونو د سولې غوښتنه کړې ده. د ناتو عمومي منشي یان سټولټنبرګ پر کابل پوهنتون برید غندلی دی. هغه پر خپل ټویټر لیکلی دی، دی په کابل او اتریش کې وروستیو پیښو هیښ کړی دی. نوموړي ویلي چې ترهګري ټول اغیزمن کړي دي او دوی به د داعش ډلې پر ضد خپلې مبارزې ته دوام ورکړي. د ترکیې ولسمشر رجب طیب اردوغان ویلي په هره خاوره کې چې د ترکیې سرتیرو وینه تویه شوې هغه د دوی خپله خاوره ده. نوموړي زیاته کړې ترکیې په سوریه، لیبیا او آذربایجان کې د عملیاتو پر مهال درانه مالي زیانونه زغملي دي او هر هغه خاوره چې د دوی عسکر پکې وجود لري خپله خاوره یې بولي.
د اردوغان دا سرګندونې د چارو یو شمېر نړیوالو شنونکو د نوموړي د هغو ادعاو یوه نښه بللې ده چې ګوند دی غواړي د عثماني خلافت په څیر یوه امپراتوري جوړه کړي. او وروستی خبر دا چې الجزیره تلویزیون راپور ورکړی دی چې دا ځل د امریکا د ولسمشرۍ ټاکنو سناریو د 2014 کال سره ډیر توپیر لري. الجزیره له واشنگتن څخه د خپل خبریال له قوله ویلي چې په دا ځل ټاکنو کې د ټرمپ د بریا احتمال خورا لږ دی. نوموړي د دې پوښتنې په ځواب کې چې آیا دا ځل به هم د 2014 میلادي کال ټاکنو سناریو تکرار شي او که نه، وویل د هغو او دې ټاکنو ترمنځ ډیر توپیرونه دي. دا وه د نن خبري ټولګه.